بایللې مینه. نن څه ډېر عمرونه پس 3-4 کلونه پس شاپیرۍ کلي ته راغله، لیونۍ کلي ته راغله. نن همهغه شان هغه وه، نن همهغه شان ښایسته وه، نن همهغه شان خوږه وه، خو راغلې مېلمنه وه د پلار کور ته د یو څو شپو له د ځوانۍ تېرو لمحو له. د خدای کار دی هغه شان چې بیا د کلي په کوڅو کې ناڅاپي مخ ته راغله، ویل څنګه یې لیونیه، وخت دې څرنګه تېرېږي؟ ما ویل ښه یم خو ښه نه یم، زړه مې هغه شان خوږېږي، تېر یادونه رایادېږي، ستا یادونه رایادېږي. دی ویل وخت هسې هم تېر شو، ته هم کور ځان له آباد کړه، ژوند په یاد خو نه تېرېږي. ما ویل ته څنګه یې وایه، ستا د زړه زخمونه څنګه دي، وخت دې څرنګه تېرېږي، تېر وختونه در یادېږي. دی ویل ښه یم ګلابه، ژوند مې ډېر ښکلی تېرېږي، ښې جامې شته، ښه خوراک شته، ښکلی کور مو دی ټول پوخ دی، نه څه بیره د باران شته، نه څه بیره د طوفان شته. شهزادګۍ د خپل محل یم، راته هېڅوک نه یادېږي. ما ویل څنګه درنه اېښ شو، عجیبه ده نه پوهېږم، ستا د خپلې خولې لفظونه، ستا وعدې او قسمونه، ته خو ډېره عجیبه یې، ته خو ډېره نادیده یې، ته خو ډېره بې وفا یې. دا مسکۍ شو، ویل سې یاده که رښتیا مې درته وویل، ته به هم رانه خفه شې. په پردي کور کې اوسېږي، په پردي ځمکه آباد یې، د پردي اسمانه لاندې لیونی یې، در په در یې ګرېوان څیرې سر ببر یې، د ازل د بدنصیب یې، د غریب سړي اولاد یې، ته خو ځان له یو مزدور یې، بیا په څه دومره مغرور یې. زه په تا مینه نه وم، زه په چا مینه نه وم، تا به ویل ما ته خاندې، ما په تا پورې خندل، او که بل چا ته واده شوم دغه لیک خو ازلي و، بل د مور پلار مې خوښ و، پیدا شوی شهزاده و، په هر څه باندې پوره و. ستا نه هر څه باندې ښه دی، کور یې خپل دی، ښه مالدار دی، د دې وخت د خان اولاد دی، ته خو ځان نشي ساتلی، خپل کور نشي جوړولی. ما د اوښکو ډکې سترګې ډکې ډکې وساتلې، دا لګیا وه زه روان شوم، اراده مې زړه کې دا وه چې خپل ځان ایسته کې مړ کړم، خودکشي وکړم، فنا شم، د دې ټولو خلکو ایر شم، هسې بد وخت یې تېر شم. خو چې کور ته بېرته راغلم او خپل کور ته په کاته شوم، بس بیا پوی په ژوندانه شوم. حقیقت راته معلوم شو، هر څوک خپل په ځای کې ټیک دی، دې جنۍ ته ګناه نشته، شاپیرۍ ته ګناه نشته. هر څوک ښکلی ژوندون غواړي، هېرول تېر پرون غواړي. زه به هم خپل ځان بدل کړم، زه به ټول یادونه هېر کړم، زه به تېر وختونه هېر کړم، نوی ژوند به بیا شروع کړم، نوې مینه به پیدا کړم، دا تیارې به بیا رڼا کړم. خور راخور ځان به راټول کړم، دا خپل خور زړه به ټکور کړم، د یو بل پسرلي په غېږ کې، د یو بل ښکلي په نوم، د بایللې مینې عزت کې، د بایللې مینې عزت کې.